دا ملګری کومال چې را پیدا کو دا هغه لپاره زه د 20,000 روپو اعلان کوم. یا ماته د ایډرس شاوخوا یا دا ملګری چې ماته چا هینډ اوور کو دا ملګری دا خبره وګوره دا وګوره دا وي لپاره 20,000 روپۍ اعلان. And now I was sitting here front of this hospital just for the tea and roti. I was very hungry. The weather is too cold. And how da nashi wali ki? Nashi. English mein bolo. English. Why you are drug? Why I start drug? This is a long story, brother. I can tell you any other time, but simple in short words, I'm going to tell you. It's because of bad company. های دا تاسو کوته دا خبرې چې د ماستر تعلیم کړي دی په نشه باندې ککړ دی د انګلیش سونه فریکوینټ دی سونه واضح طریقې سره دی د انګلیش وی ټول خلک انګلیش وی خو د چا کم خلک چې ریګولر یو زبان نه وي کو هغه اردو ده کو پښتو ده کو انګلیش دی او کو نور زبانونه دي هغه په هغې کې ودرېږي د هغه رواني آیې کې سمه نه وي کم پښتانه چې دی یوې اردو وي ته وګوره هغه په اردو ویلو کې چې دی هغه ودرېږي وجه دا ده چې هغه ډېر وخت پسې دغه لینګویج وي اوس دا زمونږ یو پښتون رور دی په نشه باندې ککړ دی ماسټر یې کړی دی په نشه باندې ککړ شوی دی ته وګوره چې ځین چې دوه سونه وخت پس دا انګلیش ویلي او سونه فریکوینټ لګیا دی او سونه سمې طریقې سره لګیا دی نه پکې غلطیږي نه ګرامیټیکل سه غلطي پکې شته اگزیکټ چې څنګه کریکټ لینګویج دی هغه چې دا وږي دا کوم چې تپوس کې هغه ته غلط تپوس وږي خو هغه ورته وایي چې ما ول سټارټ کو وای آی سټارټیډ د ڈرگز اگا چھ دے اگا جملہ چھ دا ورتا اگا سیٹ کی ورتا اور تیما تپ انگلش کی وہ کم طریقے سر انگلش چھ دا وہ یعنی سب آزو ہیں چھ انگلش دے لازم و ملزوم سیز دے زکا چھ پہار زے کے انگلش دے دے موبائل کے انگلش دے کمپیوٹر کے انگلش دے آن لائن بزنس کے انگلش دے چھر تا گورنمنٹ جاب کے پائے کے انگلش دے لیٹر چاہتا کے پائے کے انگلش دے ایوری تھنگ چھ کم زے کم تا زے اور کم سیزون دی اگا ٹول پہ انگلش کی تا تا ملاوی کی خام خا یا وہ پخپلا چھ دل درزی ٹک تاک پخپلا درزی نو تب بیاد دا سی کس نہ ہیلپ اخلی چاله چې انګلیش چې دی هغه ورځي نو دا یو هیره ده دا یو سونه ده دا وګوره یو لال دی چې دا په ایرو کې دی او دغه لال چې دی دا زموږ نه ضایع کیږي نو چم چې ماته دا رور اوخو چا چې د دې رور مال ایډرس راکو چا چې دا رور دا مال راوستو هغه کس له به زه 40,000 روپۍ نقد انعام ورکوم 40,000 روپۍ بول ورکوم او د دې رور چې سونه مې علاج دی په ما باندې دی هغه پایا شجر باندې دی اور د دې روډ چې مخکې ژوند دغه د روزګار د پاره به هم چې دی نو زه خپل ایپټس کوم دله بس کاروبار روانوم کو نور کاروبار نه دله چې دا کم انګلیش ورځي زما چې کم انسټیټیوټ ته کم ځای کې چې موږ فری سکلز خایو پری اف کاسټ خایو پای کې موږ سلای بالکل فری خایو کمپیوټر بالکل فری خایو انګلیش لانګویج بالکل فری خایو بیوټیشن بالکل فری خایو پاسټ ایڈ بالکل فری خایو اور فری لانسنگ کلاسز سرا سرا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو آئے کہ یوٹیوب مونیٹائزیشن دے فیس بک مونیٹائزیشن ٹک ٹاک مونیٹائزیشن دے دا ټول سیزون چې دی هغه موږ بالکل فری اف کاسټ خایو نو د بس ځان سره په دغه انسټیټیوټ کې اخلم او د نه بس د انګلیش چې دی ټویټر جوړم او دی او ماشومان چې دی نو بالکل دغه انګلیش کوي اور دی به نور ماشومان چې دغه ټرین کوي نو دا زموږ سره یو لال دی چې دا په ایرو کې دی دا موږ نه ضایع کیږي نو هغه رونه چې څوک دا پیژني یا د رشتہ دار پیژني یا د کولیګز دي نو هغه ملګري دا ماته منشن کې یا ما سره رابطه وکړي چې دا په پلان کې ځای کې پروت دی په پلان کې ځای کې چې د پاکستان په هر ګوټ کې نو ان شاء الله دا ستاسو دا کشر ستاسو دا رور چې دا به ورپسې ځي اور دغه رور چې کوم په نشه باندې ککړ دی را بولي نو منې به د علاج کوم ان شاء الله د هغې نه پس پچې د روزګار غم کوم او دا به دغه ذهن روباسم دا په کم دغه کې چې ککړ تاسو د انګلیش وکړو چې هغه تاسو ته د هلک ورته ووایه چې لکه تاسو کې ګورئ زه تاسو ته لږ شان ټرانسلیشن کوم د انګلیش ویزل تا ناسم دا ناو آئی ایم سیٹنگ ہیئر ویزل تا ناسم فرنٹ آف دا ہاسپٹل وی دا ہاسپٹل ما ہے تا ویزا ناسم سد سدا پارا ناسم دے پکی وہی جسٹ پار دا ٹی اینڈ روٹی روٹے دا پارا یا چیو دا پار چی سکرا روٹے را کی یا چی را کی دا ہسپیٹل ماہی تا ناسی مو بیا مخ کے دا خبر کیا چی دا ویدر از ٹو کولڈ موسم چی دے اگر زیادت یختے نو قدر مندو دوم را بہترین انگلیش ویون کے انسان چی اگر ماسٹر کردے دے اگر زمونگ نازائی کی پا دی وجہ زیتا ستوی ما چی دا نشی نا نفرت پا کار دا انسان نا نفرت نا پا کار کو یو انسان پا یو غلط کار کے ککل دے تا هغه کار نه نفرت په کار دی هغه کار ته ختم کا انسان ټیک ټاک دی شریف دی هغه سره سکلز یار یو سیسټم سره اوس شکم غټ سکلز دی هغه انګلیش ویل دی چې لکه سونه بهترین طریقې سره دا انګلیش ویل دی دا اکسنت تاسو وګوره چې سونه بهترین اکسنت چې دی نو دا ویا
په خطرې کې باندې وي نو هغه مرګري چې څوک دا پیژني ما سره رابطه کې شل زر روپے انعام بس تاسو د پاره وي د دې روړ د پاره به علاج هم وي بالکل مفت او د روزګار هم به ان شاء الله په ما باندې وي او د تبخو روزګار هم زه سٹارټ کوم او نور کدا سرونه تاسو په علاقې کې پچا پیچل کې دا چای کې سنه سکل شته او هغه هم داسې ځای کې نو ما سره رابطه کې چې هغه نو د هغه سکل چې دغه سر چې کوم نور دي چې هغه مونږ یوټیلایز کو هغه له مونږ سره کار روزګار روان کو یا به هغه چې دې بس ځای کې ایکجسٹ کو چې د دې کام د پاره د دې منطقې د پاره څه نسو چې دې هغه کې د اسکل چې دی نو هغه ضایع نه شي زمونږ خواه خویندې چې هغوی ماسټر کړی دی بیچلر کړی دی په کور باندې ناستې دي نو هغه خویندې هم دې ما سره رابطه کولی شي د هغوی دپاره زمونږ په انسټیټیوټ کې بالکل ځای شته کو ځان له دلته سیلۍ زده کول غواړي کو دلته ځان له کمپیوټر زده کول غواړي کو دلته ځان له فریلانسنګ د ډیجیټل فریلانسنګ سره ډیجیټل مارکیټنګ زده کول غواړي امازون زده کول غواړي او نور آنلاین چې څونه ورک دی هغه زده کول غواړي ای کامرس کې او هغې سره کو پاسټ ایډ زده کول غواړي نو هغوی هم رابطه کولی شي دلته بوله مونږ دغه هنر چې دی ان شاء الله فری آف کاسټ دی ورکو او د دې روډ پته چې ما د چاو خو لغه د پاره زه د 20,000 روپو اعلان کوم او د دې روډ د پاره د علاج اعلان هم کوم د لفظ فری آف کاسټ علاج کوم او د روزګار منصوبه به زه هم کوم نو کمنټ سیکشن کې رال د دې ایڈریس را کې یا ما سره رابطه په کال باندې وکړي چې دغه ضرورت کوم او د علاج کو زر تر زر. والسلام.